السلام علیکم ملګرو، په ننني کلاس کې مونږه ورډپریس انسټال کوو او بیا به د هغه نه وروسته مونږ زیمپ انسټال کوو. نو په ننني کلاس کې به مونږ ورډپریس انسټال کوو او د هغه نه وروسته بیا زیمپ انسټال کوو. نو بیا به مونږ د ورډپریس کورس شروع کوو. په هغه کې به مونږ فول ورډپریس ویب سایټ چې کوم دی نو هغه ډیزاین کوو. نو راځئ چې نن مونږ ورډپریس ډاونلوډ کوو. نو د ټولو نه اوله به کروم اوپن کړئ. چې کله کروم اوپن کوو نو په هغه کې به خپل اکاونټ اوپن کو. دلته به راشئ سمپل به ولیکئ ورډپریس ډاونلوډ. ورډپریس ډاونلوډ د ټولو نه اولنی ویب سایټ چې کوم راشي تاسو به په دې باندې کلیک وکئ. کله چې په دې باندې کلیک وکړو نو ستاسو بیا د ورډپریس کوم .org کوم پلیټفارم دی هغه به درڅخه اوپن شي. بیا به تاسو ښکته سکرولینګ وکئ. سکرولینګ نه بعد د کوم لاټیسټ ورژن چې کوم دی د ورډپریس په دې باندې به کلیک کئ او ستاسو چې کوم دی نو ورډپریس په ډاونلوډینګ شروع وکړي دلته. خو چونکې زما سره آلریډي ورډپریس ډاونلوډ دی نو سمپل طریقه ده او زما څخه IDM هم انسټال دی. IDM سټارټ ډاونلوډ یې باندې کلیک کوم زما سره به بیا هم ډاونلوډ شي. چونکې زما سره ورډپریس ډاونلوډ دی زه بیا ډاونلوډ کول نه غواړم. تاسو سمپل طریقه ده هغسې ډاونلوډ ورډپریس باندې کلیک کئ تاسو ورډپریس چې کوم دی نو ډاونلوډ شي.